बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा जयम अलानुर वजीर कतुन को ज पार्लियामेंट हाउस के मौजूद यम नन बद पार्लिमानी मेंबरानो सरा चुकुम द कामी असम्बली तोसी په حواله سره خبرې دي پاغي باندې به خبرې کوو چې دوی د کامی اسمبلی په توسی باندې څه نظر لري او دوی د کامی اسمبلی توسی په حق کې دی او کنه او دینه علاوه چې کوم د کامی اسمبلی د توسی سره چې کوم د ملک په مفاد کې دي او که یا انتخابات د ملک په مفاد کې دي او دینه علاوه د دوی په خیال باندې چې کوم ملکی مسایل دي دا به د کامی اسمبلی د توسی سره حل شي او که یا چې کوم نوي انتخابات دي چې کوم یو نوی سیټ اپ راشي د هغې سره به دا مسایل حل شي په دې مختلفو سیزونو به د پارلیمانی ممبرانو سره خبرې کوو راځئ د موږ سره اوسئ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ قومی اسمبلی کی توسیع نہیں ہے. اس وقت سب سے بڑا ایشو ہے میثاق معیشت, چارٹر آف اکانومی فار 10 ایئرس. اس وقت ہمیں غریب کی مہنگائی کے بارے میں سوچنا چاہیے اور اسی کے اوپر ہی ہمیں ساری بات کرنی چاہیے. یہ آپ کنفرم کر لیں کہ ٹائم کے اوپر الیکشن ہو رہے ہیں اور اس کے لیے انتظامات بھی شروع ہو گئے ہیں, گورنمنٹ کی پالیسیز بھی شروع ہو گئی ہیں, الیکشن ٹائم پہ ہو رہے ہیں. چارٹر آف اکانومی 10 سال کے لیے اس لیے کہا گیا ہے کہ کوئی بھی حکومت آئے اس کو نہ وہ کیا جائے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ ہم ہر وقت بات کرتے ہیں اکانومی کی, ہر وقت بات کرتے ہیں ہم کانسٹیٹیوشن کی. کانسٹیٹیوشن میں ہم کہتے ہیں جی الیکشن کرائیں, ہم کہتے ہیں جی کانسٹیٹیوشن کو لے کے ہم عدالتی فیصلوں پہ جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کانسٹیٹیوشن غریب کے لیے بنا ہے. ہمیں غریب کی مہنگائی ختم کرنی چاہیے, اس کے لیے معاشی پالیسی بنانی چاہیے. پچھلے 5 سال سے ہر سپیچ میں اس کا ذکر کر رہا ہوں, چارٹر آف اکانومی کا, میثاق معیشت کا. پہلی دفعہ وزیر اعظم پاکستان نے اب شمیہ شہباز شریف اور آصف علی زرداری صاحب نے اسے ٹیک اپ کیا ہے. میں ان دونوں کو کانگریچولیٹ کرتا ہوں اور میں میڈیا کو, انٹلیکچوئلز کو, جو آپ کے اکانومی کے انٹلیکچوئلز ہیں اور جن کا برین ڈرین ہو رہا ہے اور ملک سے باہر جا رہے ہیں, میں سب کو یہ کہتا ہوں کہ اس کو اپریشیٹ کریں اور چارٹر آف اکانومی کے لیے سب اکٹھے ہو کے اس پہ کوئی عمل درآمد کریں. سیاسی جماعتوں کی یہ رائے ہے کہ قومی اسمبلی کی توسیع ہونی چاہیے, اس پر کیا کہیں گے؟ اور ساتھ ساتھ قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں ہے یا عام انتخابات ملک کے مفاد میں ہے؟ اگر مہنگائی ختم ہو, اس سے اگر غریب کی مہنگائی کو سکھ ملے تو پھر میں توسیع کی حمایت کروں گا. اور اگر اس سے غریب کی مہنگائی اور غریب کا جینا مشکل ہو تو میں اس کی توسیع کی مخالفت کروں گا. ہمیں ہر پالیسی, ہر فیصلے میں یہ مد نظر رکھنا چاہیے کہ غریب کو ہم سکھ دیں, 2018 کا آٹے دال گھی چینی کا ریٹ دیں اور اس کے لیے پالیسیاں بنائیں اور اس کے لیے اسمبلی میں کام کریں اور باقی چیزوں کو پیچھے چھوڑ دیں. ملک جس طرح کے مسائل میں جکڑا ہوا ہے, کیا آپ کے خیال میں قومی اسمبلی کی توسیع کے ساتھ یہ مسائل حل ہو جائیں گے یا عام انتخابات کے بعد جو ایک نئی حکومت آئے گی اس کے بعد ان مسائل کی حل میں بہتری آئے گی؟ میرے سمجھنے میں قومی اسمبلی کی کوئی توسیع نہیں ہو رہی, اور اگر اس کو ایشو بنایا جا رہا ہے تو آپ کی ٹی آر پی کے لیے یہ اچھا ایشو ہے, لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے, توسیع کی کوئی بات نہیں ہو رہی. ہاں, چارٹر آف اکانومی کی بات ہو رہی ہے, ملکی معاشی اس کی بات ہو رہی ہے, تو میں اس کے لیے اس حکومت کو سیاسی جماعتوں نے باقاعدہ شہباز شریف وزیر اعظم صاحب کو مشورہ بھی دیا ہے اس حوالے سے کہ قومی اسمبلی کی توسیع ہونی چاہیے, وہ بھی 6 مہینے کے لیے. میں اس توسیع کے اوپر فی الحال اظہار خیال نہیں کر سکتا. میں صرف اور صرف اس کے حق میں نہیں ہے. میں اس کے حق میں اس صورت میں ہوں کہ اس سے غریب کی مہنگائی اگر ختم ہوتی ہے تو پھر ضرور کریں, اور مہنگائی ختم نہیں ہوتی تو پھر الیکشن کرائیں. موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے قومی اسمبلی کی توسیع ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ الیکشن زیادہ بہتر ہے, وقت پہ الیکشن زیادہ بہتر ہے. کچھ سیاسی جماعتوں کی رائے ہے کہ نہیں توسیع ہونی چاہیے قومی اسمبلی کی, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیے, ایکسٹینشن کسی بھی قسم کی کوئی اچھا فیل نہیں ہے. جو چیز مقرر ہوتی ہے اسی پہ چلنا چاہیے. اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں ہے یا عام انتخابات ملک کے مفاد میں ہے؟ عام انتخابات ملک کے مفاد میں ہیں. آپ کے خیال میں موجودہ جو قومی اسمبلی ہے ان کے ساتھ قومی مسائل حل ہو جائیں گے, ملکی مسائل حل ہو جائیں گے, یا عام انتخابات کے بعد ملک کے مسائل میں بہتری آئے گی, حل ہو جائیں گے؟ عام انتخابات کے بعد اگر عوام ان کو لانا چاہیں گے تو یہی آ جائیں گے, فکر کی کیا بات. کو موجودہ حالاتی پدے کی د قومی اسمبلی توسیع پکار ده او کنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اصل شی دا خبره کیږي خو دما عقل یې سره تسلیموي نه, چې میگویی ابھی ہاں دی
ما خیال سره د آیین پاسداري په ټول شه ضروري ده چې آیین څه هم وایي اکا اکسټیشن ورکوي د حالت تناظر کې نو بیا هغه ښه ده که آیین ورته وایي چې نه تاسو که څه حالات جوړېږي ملک د والیا کېږي نوي انتخابات وشي نو د ما خپله رایه دا ده چې د آیین پاسداري ده وشي د قومي اسمبلی توسیع د ملک په مفاد کې ګڼئ او یا عام انتخابات د ملک په مفاد کې دي چې کوم موجوده حالات دي دا هغه اول سوال یو دی خو ما په خیال سره زه خو دا وایم هم که نه چې انتخابات دا به د ملک په مفاد شوي نه چې توسیع مطلب د ملک په مفاد کې نوي انتخابات ضروری دي چې کوم مسایل دي په ملک کې مختلفو شعبو کې معیشت که تاسو وګورئ ډېر زیات مطلب متاثره دی او سیاسي هم مطلب حالات ټیک نه دي او چې کوم د ستاسو په خیال باندې چې کوم د قومي اسمبلی توسیع ده د دې سره به دا ټول مسایل حل شي یا چې کوم عام نوي انتخابات دي هغې نه پس به په دې مختلفو څیزونو کې بهتري راشي دا شه دوه صورتونه دي صورتونه داسې دي که نه چې یو حکومت راځي یو سیسټم ځان دپاره برابروي نو سیسټم که چېرته دوی ځای ته ورسوي نو ملک هم ترقي کولی شي او ملک د ترقۍ طرف ته بوتللی هم شي خو که چېرې یوه منصوبه ملک حکومت جوړه کړي هغه منصوبې ته ونه رسېږي نو بیا هغه نقصان موندوي په دې لیول باندې خو په کار ده چې توسیع ورکړل شي خو که دې لیول ته وګورئ چې بهرني ملکونه د مستقل حکومت سره معاهدات کوي او په دې باندې اعتماد کوي بیا چې انتخابات وشي یاره زه خو په دې باره کې دا خبره کول غواړم چې څنګه دا حکومت ناکامه شوی دی دو سره د ملک د چلولو هیڅ قسم څه پلانینګ نشته دو چې کومې دعوې کړې وې کوم چې د مهنګایي خلاف دو احتجاجونه کړي وو هغه څیزونه دو د هغې اپوزیټ باندې لاړه دو زیاته مهنګایي راوسته څنګه چې دو نو کانفرنس وکړو په هغې کې دو څومره نقصان ملک له ورکړو نو زه خو دا وایم چې الیکشن په وخت باندې پکار دی یو جمهوري یو ښه عمل دی چې دا په ښه طریقه باندې وشي ملک ترقي پکار ده ملک ترقي په جمهوریت کې ده او جمهوریت د خپل نه غواړي څنګه چې دو آئین خلاف ورزي کوي دا هم نه ده پکار ولې چې زموږ ملک ته دې ټایم کې ضرورت دی د عوام او عوام منډیټ چا سره هغه ته حکومت پکار دی نو عوامو منډیټ دې ټایم کې ضروری دی نو زه دا وایم چې ملک لپاره یو ښه دغه پکار د ځینې سیاسي جماعتونو دا رایه ده چې 6 میاشتې توسیع ورکول پکار دي نو د قومي اسمبلی توسیع د ملک په مفاد کې ده یا عام انتخابات د ملک په مفاد کې دي نو ملک په مفاد کې خو زه وایم چې الیکشن دی او توسیع چې ده نو هغه د ملک د مفاد دپاره نه ده ولې چې په دې ټایم کې زموږ ملک معیشت ستاسو د مخې دی چې معیشت زموږ خراب دی موږ سره بهر دنیا هغسې تعاون نه کوي د هغې مین وجه دا ده چې سیاسي استحکام نشته نو سیاسي استحکام هله راځي چې زموږ په ملک کې الیکشن وشي او دا توسیع او دا چې موږ ورکوو نو دا خو یو داسې غیر جمهوري دغه دی چې دا خو ملک ته نور هم نقصان ورکول نو نور ملک ته نقصان ورکول نه دې نه ډډه وکړی شي معیشت د بهر ملکونو سره تعلقات او ورسره د IMF سره چې کوم مطلب مذاکرات یا معاهده او چې کوم مطلب یو د ترهګرۍ هم په ملک یو لهر شته دی نو دا مختلف مسایل چې کوم ملک پکې ښخ دی او د قومي اسمبلی د توسیع سره به دا مسایل حل شي یا نوي انتخاباتو سره به چې کوم دغه مسایل دي دا به حل شي بهتري به پکې راشي نو زه خو دا وایم چې څنګه چې د ملک دې ټایم کې سچویشن دی او څنګه چې ملک کې دهشتګردي ده انتها پسندي ده څنګه چې زموږ ملک ته نقصان رسولی کېږي د بهر دنیا نه نو هغه هم دا غواړي چې ملک ته دې لکه هغسې دغه میلاو نه شي نو د هغې دپاره غټه خبره دا ده چې سیاسي استحکام دې راشي سیاسي استحکام به څنګه راځي هغې دپاره جمهوري دغه اپنول غواړي الیکشن کول غواړي او الیکشن دې ټایم کې عوام هم غواړي چې الیکشن دې وشي نو چې الیکشن وشي نو پخپله به دا ټول معاملات به برابر شي دیکھیں اس ملک کی بہتری کے لیے وہ کام ہر کام کیا جائے چاہے ابھی معاشی اگر ایمرجنسی لگتی ہے تو معاشی ایمرجنسی میں اگر آپ نگران گورنمنٹ کو لائیں گے تو شاید وہ یہ کام نہ کر سکے تو یہ اب حالات کے ڈیپینڈ کرتا ہے لیکن ہمارے نزدیک ہے پہلے پاکستان ملک کے لیے جو بہتر ہو وہ ہونا چاہیے قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں ہے یا عام انتخابات ملک کے مفاد میں جو بھی ہو ملک کے مفاد میں ملک کے مفاد کا مطلب ہے میرا یہ ہے تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں کہ اگر معاشی پابندی کوئی ایسی لگتی ہے کوئی ایسی ایمرجنسی لگتی ہے جہاں موجودہ گورنمنٹ کو رن کرنا ضروری ہے
और वो मुल्क के इंटरेस्ट में है तो फिर तो हम उसको सपोर्ट करेंगे। के मसाइल का हल कौमी असम्बली की तोसी में देख रहे हैं या आम नए इंतखाबात के बाद देख रहे हैं कि उसके बाद मतलब मसाइल हल हो जाएंगे? सियासत में हल तो इंतखाबात हैं, जो हमारा मुद्दत पूरी हो और हम इंतखाबात में जाएं, लेकिन जो ये IMF ने हमारे सर पे तलवार रख दी है और इस पे जो मुआशी हमारे हालात हैं, इस पे ऊपर जो हम प्लान B में जा रहे हैं, उसके हवाले से ऐसा कोई अगर मुमकिन हो तो हमें नहीं पता, लेकिन मैं समझता हूँ कि मुल्क के लिए जो चीज़ बेहतर है वो होनी चाहिए। इन पर अमल होना चाहिए। आइन तो हमारा मुकद्दस किताब है यार। मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए कौमी असम्बली की मुद्दत में तोसी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? देखिए, मैं इस पर कोई कमेंट नहीं कर सकता। जो आइन है, आइन तो हमें ये नहीं कहता, हम आइनी दायरे के अंदर रहकर ही काम करेंगे। हालात को मद्देनज़र रखते हुए कौमी असम्बली की तोसी मुल्क के मफाद में है या आम इंतखाबात मुल्क के मफाद में है? देखिए, इंतखाबात मुल्क में होने चाहिए। कोई भी पॉलिटिकल शख्स ये नहीं चाहेगा कि इंतखाबात मुल्क में ना हो। और जो सूरत हाल है इस वक्त, इतनी अनसर्टेनिटी है, नफ़रत है, मैं समझता हूँ कि जब हम कोई भी शख्स इलेक्शन में जाएगा तो एक बहुत तनाव होगा, और ये एक इलेक्शन, हमें सिर्फ इस चीज़ का ख़तरा है कि ये इलेक्शन जो है ये कहीं खूनी इलेक्शन ना हो, तो हम उसको कंट्रोल करने के लिए जो कुछ कर सकेंगे वो करेंगे। मुल्क जिस तरह के मसाइल में जकड़ा हुआ है, जिस तरह की महंगाई है, दहशतगर्दी है, माईशत है, उसके अलावा कौमी असम्बली की तोसी इन मसाइल का हल है या आम इंतखाबात जो हुकूमत आएगी वो ये मसाइल हल कर सकते हैं? देखें, जो इस मुल्क को एक हम लोग जो भी पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स आती हैं ना, वो जैसी गवर्नमेंट में आती हैं उसके 15 दिन के बाद, अब लोगों का जो बर्दाश्त का मादा है वो सिर्फ 15 दिन है। 15 दिन बाद वो समझते हैं कि कुछ चमत्कार हो जाना चाहिए, कोई मौजूदा हो जाना चाहिए, जो कि नहीं हो सकता। तो जो भी पॉलिटिकल गवर्नमेंट आएगी उसको बहुत ज़्यादा बैगेज लेकर आना पड़ेगा। हमें एक्सपेंडिचर कम करना पड़ेगा, पर लोग एक्सपेंडिचर चाहते हैं। हमें गवर्नमेंट साइज़ छोटा करना पड़ेगा, हमें स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करने पड़ेंगे। जो भी पॉलिटिकल गवर्नमेंट होगी उसे एक अनपॉपुलर स्टेप्स लेने पड़ेंगे। और अब ये फ़ैसला तो आप लोगों को करना है कि क्या उसका मलबा किसी पॉलिटिकल गवर्नमेंट पे डालना है या नॉन पॉलिटिकल गवर्नमेंट पे डालना है। पार्टी तोसी की मुखालफत कर रही है, कुछ सियासी जमातें तोसी के हक में हैं। तौसीक की बात हो कहाँ रही है? मेरे तक तो ये पहुंची भी नहीं बात अभी तक। कुछ सियासी जमातों ने की है कि 6 महीने की एक्सटेंशन देनी चाहिए। देखें, 6 महीने बाद क्या हो जाएगा? जो हमारा आइन कहता है, अगर आइन ये कहता है कि एक्सटेंशन होनी चाहिए तो फिर हो जाए, अगर आइन नहीं कहता तो नहीं होनी चाहिए। बात ये है कि मौजूदा जो हालात चल रहे हैं जिसमें मईशत एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत बड़ी वो है, तो उसमें रह के आइन की हुदूद में रह के आइन आपको ये इजाज़त देता है कि आप 6 महीने की एक्सटेंशन कर सकते हैं। अगर आइन में इस तरह की कोई शिक है तो मेरा ख्याल इस वक्त इलेक्शन के लिए हालात मुवाफ़िक नहीं है, और हर पार्टी चाहती है, जितनी भी इत्तेहादी पार्टी हैं वो चाहती हैं कि इलेक्शन बर वक्त हो, लेकिन ये भी देखना है कि ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं, हालात को भी देखना पड़ेगा। हालात को भी देखना पड़ेगा। इस तरह मतलब आपकी माशी क्या हालात हैं, क्या आप उसमें तमाम इंतज़ामात कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो इलेक्शन वक्त पर होना चाहिए, लेकिन अगर आइन में किसी किस्म की शिक है तो वो भी किसी वजह से रखी गई है ना, तो उसको ज़रूर इस्तेमाल किया जाए। कौमी असम्बली की तोसी आप मफाद में देख रही है या नए इंतखाबात मुल्क के मफाद में आप देख रही है? देखिए, वैसे तो नए इंतखाबात मुल्क के मफाद में हैं, लेकिन मुल्क के लिए बेहतर सोचना कि इंतखाबात किन हालात में बेहतर हैं वो ज़्यादा बेहतर मुफीद होगा। मसाइल आपके सामने है, मुल्क जिस तरह के मसाइल में जकड़ा हुआ है, तो क्या कौमी असम्बली की तोसी के साथ जो मौजूदा हुकूमत है इनको मतलब टाइम मिल के ये हल हो सकते हैं, या नया जो मतलब सेटअप आएगा, जो इंतखाबात होंगे उसके बाद जो सेटअप आएगा उसके साथ ये मसाइल हल हो सकते हैं? क्या होना चाहिए? देखिए, फिर वही एक क्राइसिस आ जाएगा कि निगरान गवर्नमेंट आती है, उसमें तमाम लोगों का एतमाद होता है या नहीं होता, तो उन हालात में तो फिर एक नई सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी। उन हालात में से बेहतर है कि फिर यही एक्सटेंड करें और मुल्क की बेहतरी के लिए
جو بھی اقدام ہو سکتا ہے ضرور کریں. مسائل بھی حل ہو جائیں گے. مسائل بھی حل ہو جائیں گے اور بہتری کی طرف بھی ملک چلا جائے گا, ایک وہ ہو جائے گا. بہت ان پر عمل بھی ضروری ہے, آئین پر عمل تو بھی ہونا چاہیے. دیکھیے, میں تو پہلے ہی میں نے یہ کہا ہے کہ آئین میں ایک شک ہے, اگر وہ ختم نہیں ہوئی ہے اور اس کا وجود ہے تو وہ بھی کسی مسئلے کا علاج ہے نا, تو اگر وہ ہے تو ضرور ہونا چاہیے, اگر نہیں ہے تو الیکشن میں جائیں. نوسی ندی پکار هغه وجه دا ده چې اسامبلي خو برای نام دی. اوس ګوره اپوزیشن نشته, دا اپوزیشن نه دی, دا خو د هغې ټکټ هولډر دی راجا ریاض. د 2023 کې د هغې په ټکټ باندې به الیکشن لړوي. نو هغه سړی د اپوزیشن لیډر جوړ شي نو د هغې حیثیت به بین الاقوامي طور باندې, ملکي سطح باندې, ادارو په سطح باندې د دې به څه حیثیت وي؟ هېڅ حیثیت به نه. یو دویم دا ده چې یو وزیر تقریر کوي, ټول نه مخکې ډس بجاولو والا چې دی نو هغه راجا ریاض وي. نو ته ما ته وایې دا اپوزیشن لیډر دی. چې اپوزیشن نه وي یو اداره کې نو هغه اداره بیتولی. خاص کر پارلیمنٹ کے پارلیمنٹ کې اپوزیشن انتہائی ضروری دی او مضبوط اپوزیشن پکار دی چې هغه د حکومت هر یو خبره هغه سیریس اخلي, په هغې باندې بیا قومي اسمبلي کې کامنټس ورکوي او هغې باندې ایکشن اخلي. دا هغه ایکشن په نتیجه کې حکومت بیا راه راسته راځي. نو چې دا نه وي, یک طرفه ټریفک دی, موټر وی دی, موټر وی کې ته روان یې, نو زما خیال دی داسې اسمبلي مونږ په تاریخ کې چېرته نه و لیدلي لکه چې موجوده اسمبلي دی. د قومي اسمبلی توسیع د ملک په مفاد کې ده یا عام انتخابات ملک په مفاد کې دي؟ بالکل عام انتخابات ملک په مفاد کې دي. د هغې ډېر وجوهات دي. یو خدا دی چې اوس هم یعنی وزیر اعظم یو لیټر کړی دی, ما ته را کړی دی, ادارې په هغې باندې عمل نه کوي. ما ته را کړی, ما سره شته, هغې باندې عمل نه کوي. ولې نه کوي؟ چې یو نیم میاشت پاتې شوي, هغې ته پته ده چې موږ زموږ خلاف به څه کاروایي شي, او چې کاروایي شي نو څه کاروایي به وي, که نه جي؟ نو د دې د وجې نه وزیر اعظم آصف برای نام دی بیا بالکل فریش مینډیټ پکار دی, فریش بالکل. او هغې کې ادارې به هم څه وخوځي, یره پیدا شي, حرکت پکې پیدا شي. بیا انټرنیشنلی, نیشنلی او انټرنیشنلی د هغه حکومت یو امیج به وي, ځکه چې هغه خلقو په ووټونو, فرش ووټونو باندې راغلي, که نه جي؟ نو د هغې اثرات به د ملک دپاره هم ښیي او د ستا اکانمي دپاره ښیي, ستا د معیشت د ښه کولو دپاره هم ښیي. او چې دا نه وي چې موجوده اسامي که ته توسیع ورکوي نو توسیع نه ملک ته نقصان شته, فایده پکې نشته. د ستاسو په خیال باندې چې کوم د قومي اسمبلی د توسیع سره به چې کوم ملکي مسایل دي هغه به حل شي یا چې کوم نوي عام انتخابات دي د هغې نه پس به په مسایل کې بهتري راشي؟ نه, انتخاباتو نه پس مسایل کې بهتري راځي. د هغې وجه دا چې حکومت راشي, پالیسي جوړه کړي او خپل ځان له یو پلان جوړ کړي. د هغه پلان مطابق 15 کاله منډیټ هم وي ورسره, منډیټ هم وي. بل دا ده چې هغه که یو کار کول غواړي نو هغه کولی شي. اوس دلته صورتحال دا ده چې یو کار ته لاس اچوي یا بل کار پاتې کېږي, بل ته لاس اچوي بل پاتې کېږي, بل ته لاس اچوي بل پاتې کېږي. نو یو نیم میاشت کې به ته څه داسې پالیسي به جوړ کړي, پلان به جوړ کړي او د هغې باندې عمل وکړي او بیا قوم ته د هغې اثرات او ثمرات ورسېږي. نو دې وجه نه دا د نیشنلي او انټرنیشنلي دواړو سطح باندې د فرش د حکومت چې دی نوي انتخابات دا ډېر ضروري دی. بہرحال وقت پہ الیکشن ہونا چاہیے. آئین کے مطابق جب یہ ٹینیور پورا ہوتا ہے تو الیکشن کی طرف جانا چاہیے اور مسلم لیگ نون الیکشن کے لیے تیار ہے. باقی اگر پارلیمنٹ چاہتی ہے یا جو اتحادی جماعتیں ہیں, اگر کسی پارٹی کا موقف آتا ہے تو اس پہ آئین اگر اجازت دیتا ہے تو آئین کے مطابق سب کچھ کیا جا سکتا ہے. انہیں کی توسیع کی سیاسی جماعتوں نے, کچھ سیاسی جماعتوں نے بات کی ہے, تو قومی اسمبلی کے مفاد میں یا ملک کے مفاد میں قومی اسمبلی کی توسیع ہے اور یا مطلب نئے عام انتخابات ملک کے مفاد میں ہیں؟ دیکھیں, صورتحال جو ہے وہ الیکشن کے جو حالات ہیں وہ لگ تو نہیں رہے ہیں, مگر پھر بھی جو آئین کہتا ہے وہ کرنا چاہیے. آئین کی آپ بار بار بات کر رہے ہیں, لیکن ملکی مسائل, معیشت, مہنگائی اور پھر آگے مطلب جو سیاسی صورتحال ہے, تو کیا اسی میں قومی اسمبلی کے توسیع کے ساتھ ملکی مسائل حل ہو جائیں گے یا عام نئے انتخابات کے بعد ملک کے مسائل میں بہتری آئے گی, حل ہو جائیں گے؟ دیکھیں, ملک کے مسائل کا حل ایک ہی شخص کے پاس ہے اور ایک ہی جماعت کے پاس ہے. وہ ہمارا قائد نواز شریف صاحب ہے, اس کا وزیر اعظم شہباز شریف ہو جو اس وقت بھی وزیر اعظم ہے. انشاءاللہ مسلم لیگ نون کی قیادت
इन बहरानों को मुल्क से निकालें। बेटे ये तो अभी हालात नहीं, अभी टाइम हमारा है, अभी 3 महीने हैं। 3 महीने में बेहतर अगर हालात हो गए तो फिर तो मैं कहता हूँ कि ज़रूरत नहीं है। आम तौर पे नहीं होनी चाहिए, सियासी मकासद के लिए नहीं होनी चाहिए। अगर वैसे मौशी हालात हमारे ऐसे हैं, अगर एमरजेंसी इलेक्शन करवा के हालात ज़्यादा ख़राब होने के चांस हों तो फिर 6 महीने की एक्सटेंशन हो भी जाए तो कोई बुरी मज़ायका नहीं है। सियासी जमातों का यही मौक़िफ़ है कि 6 महीने की तोसी होनी चाहिए। तो कौमी असम्बली की जो तोसी है वो मुल्क के मफाद में है या आम इंतखाबात मुल्क के मफाद में है? मुल्क के मफाद में दोनों चीज़ें हैं। ये आपको 13 अगस्त को पता लगेगा कि उस वक्त क्या हालात, अगस्त में क्या हालात है। अगर इकानमी हमारी बेहतर होगी, हाँ जी, हमें IMF से पिछले 14 महीने में आप लोगों की हुकूमत है, तो अब तब से लेकर अब तक बेहतरी तो नज़र नहीं आ रही, लेकिन क्या बेहतरी, इससे बेहतरी और क्या होगी। डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहे थे, अल्लाह ताला ने करमाजी की है, अभी हम अपने पाँव पे खड़े होने जा रहे हैं IMF के बगैर, है ना। महंगाई जिस तरह बढ़ रही है, मईशत आपके सामने है और बाकी जो सियासी सूरत हाल है आपके सामने है, तो क्या ज़्यादा नहीं, महंगाई तो जो पहले भी बड़ी थी अब भी ज़्यादा महंगाई। एक हमारे जो नेगेटिव है वो महंगाई है, उसके अलावा और कोई नहीं। और काम ठीक हो रहे हैं, लेकिन महंगाई एक मजबूरी है, हो रही है। तो इंशाअल्लाह ताला कोशिश कर रहे हैं, आप दुआ भी करें, अल्लाह ताला बेहतर करें। आपके ख्याल में कौमी असम्बली की तोसी के साथ मुल्क की जो मसाइल है वो हल हो जाएंगे या नए इंतखाबात के साथ मसाइल की बेहतरी मतलब आएगी, मसाइल हल हो जाएंगे? अभी क्या सूरत है, 2 महीने अभी हैं, बजट बना है, IMF से क्या सूरत हाल होगी। IMF हमें कर रहा है, हमें अपने पाँव पर खड़ा है, बाकी मुल्क हमारे साथ क्या कर रहे हैं, ये 2 महीने में क्लियर हो जाएगा इंशाअल्लाह। आप देखो ना, इतने स्ट्रेस में इतना अच्छा बजट दिया है, कुछ ना कुछ रिलीफ, मुलाजमीन को बड़ा रिलीफ है। बजट में तो गरीब परेशान है, वो कह रहे हैं कि हमारे लिए इसमें कुछ नहीं है। नहीं, गरीबों के लिए भी है, मुलाजम में तो गरीब ही होते हैं बेचारे, उनके लिए इतना किया है, गरीबों के लिए भी कुछ कर रहे हैं। 32,000 किया और हमें को कोशिश हो रही है अभी 35,000 तक हो जाए, उससे दिए 35,000। मैं नहीं समझता जी, इलेक्शन है तो वो अक्टूबर एंड नवंबर स्टार्ट में हो जाने चाहिए। जब हमारी मुद्दत पूरी होगी 13 अगस्त को, तो उसके बाद वो निगरान सेटअप आ जाना चाहिए। मेरे हिसाब में तो ऐसे ही होना चाहिए। बाकी पार्टी की क़यादत की और हमारा ये इत्तेहाद है, उनकी क्या पॉलिसी होगी ये वक्त बताएगा। सियासी जमातों की ये राय है कि कौमी असम्बली की एक्सटेंशन या तोसी 6 महीने के लिए होनी चाहिए, लेकिन क्या कौमी असम्बली की तोसी मुल्क के मफाद में है या आम इंतखाबात मुल्क के मफाद में है? मैं समझता हूँ जी कि मुल्क का इस्तेहकाम ये 24 करोड़ आवाम के हक़ में है, उसकी फेवर में है। अगर इलेक्शन हो के फिर वो केयर टेकर्स आ जाएं चंद दिनों के लिए, फिर उसके बाद हुकूमत बने और पाकिस्तान मुस्तहकम ना हो, जिस भी चीज़ से पाकिस्तान मुस्तहकम हो, 24 करोड़ आवाम को रिलीफ मिले, वो वाला एक्ट होना चाहिए। जो चीज़ मुल्क के मफाद में हो, जो मुल्क के मफाद में हो, बेहतर हो, वो होनी चाहिए। वो बेशक इलेक्शन का लेट होना है या इलेक्शन का टाइम पे होना है, जो मुल्क के मुफाद में बेहतर है, जो मुल्क के मुफाद में है, वही होना चाहिए। क्या आप पर उम्मीद है कि मुल्क की जो मसाइल है वो कौमी असम्बली के तोसी के साथ मतलब हल हो जाएंगे, या आम नए जो इंतखाबात है वो मसाइल उसके साथ हल हो सकते हैं, उसमें उसके बाद बेहतरी आ सकती है? मेरा ख्याल है कि इन 2 महीनों में काफ़ी हम ट्रैक पे आ जाएंगे। मेरे हवाले से तो इलेक्शन होना चाहिए। जो नाकिद हैं और जो अपोजिशन है और जो तनकीद करने वाले हैं, कम अज़ कम वो तो खामोश हो जाएंगे। उनकी खामोशी के लिए नए इंतखाबात मतलब होने चाहिए और आइन जो कहता है वही होना चाहिए, आइन को फॉलो करके। लेकिन आइन में गुंजाइश भी है, एक्सटेंशन की भी गुंजाइश है। लेकिन बहरहाल मेरे जैसा फील्ड का आदमी, सियासत, हम तो ग्रास रूट लेवल के लोग हैं ना जी, तो हमें तो इलेक्शन ही सूट करता है जी, हमें इलेक्शन सूट। नहीं, बिल्कुल नहीं, वक्त पर इलेक्शन होने चाहिए। कौमी असम्बली की तोसी मुल्क के मफाद में है या आम जो नए इंतखाबात है वो मुल्क के मफाद में है? आम इंतखाबात मुल्क के मफाद में हैं।
کچھ سیاسی جماعتوں کی یہ رائے ہے کہ 6 مہینے کے لیے ایکسٹینشن ہونی چاہیے، اس پر کیا کہتے ہیں؟ نہیں، میرا نہیں خیال، ایسا نہیں ہونا چاہیے. جو یہ جماعتیں یہ کہتی ہیں وہ ملک کی مفاد کے لیے بہتر نہیں سوچتی. ملک کے مسائل، معیشت، مہنگائی اور پھر سیاسی جو صورتحال بنی ہوئی ہے، کیا آپ کے خیال میں قومی اسمبلی کی توسیع کے ساتھ یہ جو مسائل حل ہو جائیں گے، یا عام نئے انتخابات کے ساتھ ملک کی جو مسائل ہے یہ مطلب حل ہو جائیں گے، اس میں بہتری آئے گی؟ نئے انتخابات سے بہتری آئے گی، کیونکہ نئی رجیم آئے گی، وہ کانفیڈنٹ ہوگی کہ وہ 5 سال کے لیے ہے، اور IMF اور دوسرے جو قرض دینے والی قوتیں ہیں وہ بھی اس پر اعتماد کریں گی کہ یہ 5 سال کے لیے ہے. ہم کوئی بھی کام غیر آئینی نہیں چاہتے، نہ غیر قانونی. تو آئینی طور پہ جب اسمبلی کی مدت ختم ہوگی، اس کا دن ہے 12 اگست، ہم چاہتے ہیں ٹائم پہ اسمبلی ختم ہو اور اکتوبر میں ٹائم پہ الیکشن ہو. آپ کو مد نظر رکھتے ہوئے قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں ہے یا عام انتخابات ملک کے مفاد میں ہے؟ یہ تو مجھے نہیں علم کہ عام انتخابات میں نہیں، لیکن آئینی طور پہ اسمبلی کی مدت اتنی ہی رہنی چاہیے جو آئین کے مطابق ہے. جس طرح کے مسائل میں جکڑا ہوا ہے، معیشت، مہنگائی اور پھر سیاسی صورتحال آپ کے سامنے ہے، تو کیا آپ کے خیال میں قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مسائل کے حل کے لیے بہتر ہے، یا نئے انتخابات کے ساتھ ملک کے مسائل میں بہتری آئے گی؟ نہیں، انتخابات ہر سیاسی مسئلے کا حل ہوتا ہے، ٹائم پہ الیکشن ہونی چاہیے. الیکشن ہونے چاہیے، اکتوبر میں متوقع ہے، اکتوبر میں الیکشن ہونے چاہیے. سیاسی جماعتوں کی یہ رائے ہے کہ 6 مہینے کی توسیع ہونی چاہیے، تو کیا قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں ہے یا عام انتخابات ملک کے مفاد میں؟ یہ تو خیر حالات کے مطابق دیکھا جاتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتخابات اکتوبر میں ہونے چاہیے. کیا آپ کے خیال میں جو ملک کی مسائل ہے، معیشت کے حوالے سے بھی سیاسی جو مطلب ایک صورتحال بنی ہوئی ہے، تو کیا اس میں قومی اسمبلی کی توسیع کے ساتھ یہ ملک کی مسائل حل ہو جائیں گے، یا نہیں ہے مطلب جو عام انتخابات ہے اس کے بعد ان مسائل میں بہتری آئے گی، حل ہو جائیں گے؟ اگر تو سیاسی استحکام آ جائے تو پھر اس طرح بھی ہو سکتے ہیں، اس طرح بھی ہو سکتے ہیں. جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا کوئی حل نہیں نکلے. میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے قومی اسمبلی کی توسیع نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ واحد ہی حل ہے کہ عوام کی طرف فیصلہ ہونا چاہیے کہ عوام کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے ملک کے جو حالات ہیں، کس طرح سے ملک کو معاشی مشکلات سے نکلنا چاہیے. اس کے لیے ایک نئی گورنمنٹ آنی چاہیے اور مینڈیٹ کے ساتھ آنی چاہیے، تاکہ جو ملک ابھی معاشی صورتحال کا سامنا کر رہا ہے اسے نجات مل سکے. حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں ہے یا عام انتخابات ملک کے مفاد میں ہے؟ میرا اور میری پارٹی بلوچستان عوامی پارٹی کا ہے کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں ہے کہ عام الیکشن کیے جائے. سیاسی جماعتوں کی یہ رائے ہے کہ 6 مہینے کے لیے مطلب ایکسٹینشن دینی چاہیے، قومی اسمبلی کی توسیع ہونی چاہیے، تو کیا آپ کے خیال میں قومی اسمبلی کی توسیع کے ساتھ ملک جس طرح کے مسائل میں جکڑا ہوا ہے یہ مسائل اس طرح حل ہو جائیں گے، یا نئے انتخابات کے بعد یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ قومی اسمبلی کی توسیع نہیں ہونی چاہیے اور نئے جو انتخابات ہوں گے ان سے ہی مسائل کا حل ہے، اور میں اس کے حق میں نہیں ہوں. میں نے آپ کو کہا کہ میں اور میری پارٹی اس توسیع کے حق میں نہیں ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ جلد از جلد پر عمل پاکستان میں جو لکھا ہوا ہے کہ 60 دن یا 90 دن کے اندر اندر الیکشن ہونے چاہیے. پکار خدا دا چې کم چې په آئین کې کم گنجائش دی هغه مطابق باید الیکشن خپل پر ټایم وشي، او مزید ما د خیاله کم چې د ایالات وای معاشي طور پاکستان مطلب دا ټیم ډیر زیات کمزوره دی، د هغه د وجې د کېدلی شي څه ټایم اخلي، مګر زه دا وایم چې دنیا ته به موږ دا شی وښکاره کړو چې موږ د آئین او قانون مطابق چې دی الیکشن پر ټایم باندې کوو. پکار ده چې الیکشن پر ټایم باندې وشي. قومی اسمبلی توسیع د ملک په مفاد کې ده یا عام انتخابات د ملک په مفاد کې دي موجوده حالاتو کې؟ موجوده حالات کې انتخابات ضروری دي، انتخابات پر ټایم باید وشي. دا خو اسیم دا خبره منل شوې ده چې پر ټایم باندې چې کوم انتخابات کیږي په ملک کې هغه د ملک په فایده کیږي، او که حالات ډیر زیات ګمبیر وي، ملکي حالات ډیر خراب وي، په هغه ټایم کېدلی شي چې ایکسټینشن ټایم ورکړي د اسمبلی دپاره. مګر دا حالات کې خو ماته داسې ایسي چې پکار دی چې الیکشن وشي، او الیکشن چې دی د عوام او د دنیا تر مخ زموږ دپاره ډېره غټه ګټه هم ده، او د دنیا طرفه موږ له کېدلی شي چې دنیا زموږ توجه راکړي او دنیا او دې خواته رخ ورکړي او زموږ معاشي حالات برابر شي.
ستاسو په خیال باندې چې کوم د ملک موجوده صورتحال دی دا به د قومي اسمبلی د توسیع سره ټیک شي یا چې کوم عام نوي انتخابات دي د هغې سره به بهتري راشي؟ خبره دا ډول ده چې که ګټه په توسیع کې خو باید چې په توسیع وسي خو مګر حالات دا ډول دی چې موږ دنیا حالات ته چې کتلي نور ملکو ته چې کتلي دي چې پر وخت کم شی سوي په هغې کې ډېره زیاته فایده قومي اسمبلی بالکل توسیع نه ده پکار او دا به دې له توسیع ورکول دا انکانسټیټیوشنل دي او څوک چې په وخت باندې الیکشن په لار کې رکاوټونه اچي هغه د آرټیکل 6 ارتکاب به د هغې نه کېږي او د هغې خلاف د آرټیکل 6 ته کاروایي پکار دي الیکشن په هر صورت باندې په وخت باندې پکار دی دا د پاکستان د معیشت لپاره سیاست لپاره قومي یکجهتۍ او سالمیت جغرافیایي سالمیت لپاره ډېر زیات ضروري دی چې په وخت باندې الیکشن وشي. د ځینې سیاسي جماعتونو د 6 میاشتو د توسیع ورکولو چې کومه رایه ده هغه مخې ته راغلې ده د قومي اسمبلی توسیع به د ملک په مفاد کې وي یا عام انتخابات د ملک په مفاد کې دي؟ څوک چې دې له توسیع ورکول غواړي هغې د اصل خپل لوټ مار دا سلسله جاري ساتل غواړي. د ملک معیشت پی ډي ایم په دې کال یو نیم کې بالکل تباه کړ او ملک ډیفالټ طرف ته روان دی او عوام ډېر شدید تکلیف کې دي. بدامني او ترخګرۍ دهشتګردۍ یو نوی طاقتور لهر راوچت شوی دی نو دا مکمل طور باندې ناکام شوي دي. دې ته د ایکسټینشن صرف د دې دپاره غواړي چې دې ته د خپل لوټ مار دپاره مزید مکمل او شي. دا به بالکل انکانسټیټیوشنلي اللیګل وي او دا به د ملک دپاره د جمهوریت دپاره ډېر شدید خطرناک وي. د قومي اسمبلی توسیع د ملک په مفاد کې مطلب ګڼئ یا مطلب مسایل به د دې سره حل شي یا نوي چې کوم عام انتخابات دي هغې نه پس چې کوم مختلف مسایل دي معیشت دی مهنګایي ده او ورسره چې کوم ترهګري ده او چې کوم سیاسي یو صورتحال پیدا شوی دی هغه به د نوي انتخاباتو نه پس دغه چې کوم مسایل دي هغه به ختم شي مطلب حل به شي. 12 اګست د دې حکومت د دې اسمبلی آخري ورځ ده او د 12 اګست پورې به دا اسمبلی دا د دې پس د دې اس قسمه د وجود جواز نشته دی دستوري طور باندې قانوني طور باندې لہذا فرش الیکشن دا دستوري تقاضا ده او که یو ځل دا دستوري تقاضا ته پوره نه کړله د آینده دپاره یو انتهایی غلط غیر دستوري مثال به ته قایم کړي چې هر څوک یې سبا له مسیوز کولی شي. لہذا په هر صورت باندې نوي انتخابات پکار دي فرش منډیټ خلک راوړي فری فیر او ټرانسپیرنٹ الیکشن او فرش منډیټ سره بیا خلک راشي او هغه د بنیادي فیصلې وکړي د ملک سیاست امن و امان او د ملک د معیشت حوالې سره. په آئین باندې عمل درآمد ضروري دی په آئین چې څه هم وایي هغه هم پکار ده؟ بالکل آئین باندې عمل درآمد ضروري دی. آئین زموږ په منځ کې یو عمراني معاهده ده د فیډریټینګ یونټس او د آئین په بنیاد باندې دا ملک چلیږي. په آئین باندې عمل درآمد نه کیږي نو دا ملک بعد یا د یو طبقې یا د یو کس په غلامۍ کې ورننوځي. دیکھیے موجودہ حالات کے مطابق تو آئین کے مطابق تو الیکشن ہونے چاہیے کیونکہ ہمارے چیئرمین بلال بھٹو صاحب نے کہا ہے پارٹی ہماری نے موقف اپنا دے دیا ہے کہ وقت پر الیکشن ہوں گے تو ہم تیاری کر رہے ہیں. انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی جیت کر آئے گی. ہمارے چیئرمین بلال بھٹو ملک کے وزیر اعظم بنیں گے اور آئین کے مطابق ہونا چاہیے. قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں ہے یا عام انتخابات ملک کے مفاد میں ہے وہ بھی موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ کیونکہ ٹینور اپنا پورا کر رہا ہے. اگست میں 13 اگست کو ہم نے لفظ اٹھایا تھا اس کے مطابق تو اس کا آئینی مدت پوری ہو رہی ہے. ہمیں آئین کا تحفظ کرنا چاہیے. اگر ملک کے حالات کس بنیاد پر اگر اجازت نہیں دے رہے ہیں جیسے ابھی ہمارے مردم شماری کا بھی ایشو چل رہا ہے تو وہ بھی ضروری ہے. اس پر اگر مکمل ہو جاتا ہے وقت پر تو اس سے یہ ہوگا کہ ہماری سیٹیں کریٹ ہوں گی ایم این ایس ایم پی ایس کی تو یہ بہت ضروری ہے اور ان لوگوں کو اپنا حق ووٹ کا حاصل ہوگا. سیاسی جماعتوں کی یہ رائے ہے کہ 6 مہینے کے لیے توسیع ہونی چاہیے مطلب ایکسٹینشن دینی چاہیے. تو جو آپ کے خیال میں موجودہ ملک کے مسائل ہیں یہ قومی اسمبلی کے توسیع کے ساتھ حل ہو سکتے ہیں یا عام نئے انتخابات کے ساتھ ان مسائل پر قابو پایا جائے گا یہ مسائل اس کے بعد حل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے موجودہ جو ملک کے حالات ہیں مہنگائی کے حوالے سے بہت معیشت بھی ہے مہنگائی بھی ہے دہشت گردی بھی ہے اور آپ نے مردم شماری کی بھی بات کی بہت گمبھیر ہیں. ملک کے حالات تو جنہوں نے کیے خراب وہ تو ہیں ان کو 11 ماہ میں تو ٹھیک نہیں کیا جا سکتا ہے. تو یقیناً دونوں چیزوں کو فیس کرنا پڑے گا تمام سیاسی جماعتوں کو. تو ہم انشاءاللہ بہتری کی طرف جائیں گے. دیکھو تمام سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو کر جو اتفاقی رائے سے فیصلہ ہوگا اسی پر عمل ہوگا. کیونکہ الیکشن میں تو سیاسی جماعتوں کو جانا ہوتا ہے
आवाम के साथ हैं हम आवाम के मुल्क के मुफाद में काम करना चाहते हैं। महंगाई को ख़त्म करेंगे, मैशत को बेहतरी की तरफ लेकर आएंगे, क्योंकि जो हुकूमत मुंतखब हुकूमत आएगी उनके लिए एक बड़ा चैलेंज होगा। इस वक्त मुल्क एक डिफ़ॉल्ट में जा रहा है। आपने देखा कि मुल्क की हालत बहुत ख़राब है, तो हम चाहते कि बेहतरी की तरफ लेकर आए, लोगों को हम बेनिफिट दें, लोगों की महंगाई ख़त्म करें, लोगों को रोज़गार दें, बेरोज़गारी को ख़त्म करें और तमाम कारखाने, तमाम इंडस्ट्रियों को बेहतर से बेहतर। देखो किसानों के लिए आपने देखे, मैं ये बात ज़रूर करती हूँ कि काफ़ी इदारों में उन्होंने सब्सिडी दी है, काफ़ी इदारों को फ़ायदे दिए हैं। तो ज़राअत तबका है जहाँ किसान है, तो हम कहते हैं, मैं ये ज़रूर कहूँगी कि उनके लोन माफ़ किए जाएँ, उनके साथ इंसाफ किया जाए, उनको ज़्यादा से ज़्यादा मराहत दी जाए। د موجوده حالاتو په حساب سره خو په پاکستان کې د ماشوم ته نن پته ده چې توسیع پکار نه ده او نه دا آئینی طور باندې داسې خبره شته، دا دې وخت کې نه جوړیږي په دې حالاتو په حساب سره. نو دا که څوک سوچ هم کوي نو دا د پاکستان سره زیاتې کوي، د پاکستان د دې بچو سره زیاتې کوي. دا چې کم بچي دا دلته چې کم خلک پاتې دي، کم ځوانان دي، نو د هغې سره به دا یو ډېر غټ ظلم وي، ځکه چې ډېر کم خلک پاتې کېږي. هر سړی نن سبا دا کوشش کوي که نوکر پیشه دی چې زه بهر لاړ شم نوکری له، او که کاروباري سړی دی نو هغه وایي چې زه خپلې پیسې د پاکستان نه بهر یوسم. نو دا مونږ یو ډېر په خطرناک مور باندې ولاړ یو. نو لہٰذا فیصلو والا دا سوچ کول پکار چې دې ملک له داسې فیصله ورکړي چې د دې ملک د بهترۍ دپاره سوچ وکړي. بالکل بالکل مهرباني. قومي اسمبلی توسیع د ملک په مفاد کې ده یا عام انتخابات د ملک په مفاد کې دي؟ څنګه چې ما تاسو ته ووایې عام انتخابات دې وخت کې پکار دي، صاف شفاف انتخابات پکار دي د ملک دپاره، ځکه دا یو جمهوري ملک دی او په هغې باندې چې کوم دی نو زمونږ دا ټول بنیاد بیس دی. نو دا ټول ملک غواړي چې دلته د الیکشن وشي او حالات داسې دي په ټوله دنیا کې چې کوم دی ریسیشن دی، د یوکرین وروسته جنګ چې کوم دی، د دې د وجې حالات د ټولو ځایونو خراب دي. خو دا کم حالات چې زمونږ په ملک کې دي نو دا یو ځای کې هم نه دي، نو لہٰذا مونږ له الیکشن پکار دی. بالکل اگر حالات ایسے ہیں کہ جب تک حالات ہم بہتر نہیں کریں گے اس وقت تک الیکشن کا کوئی مطلب فائدہ تو نہیں ہے کہ الیکشن میں سب جو پارٹیاں ہیں وہ جو ہے وہ ایک لیول پہ ہوں اور یہ بھی میک شور کہ الیکشن جو ہیں وہ کلیئر صاف اور شفاف اور ٹرانسپیرنٹ ہوں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کے بغیر تو الیکشن کا پھر وہی گڑبڑ وہی مسئلے مسائل نہ ہو جائیں. تو اس لیے یہ ہو رہا ہے، ورنہ کوئی کسی کو شوق نہیں ہے، نہ ہماری پارٹی کو شوق ہے، حکومت وقت کو بالکل نہیں ہے. وہ چاہ رہے ہیں کہ الیکشن توسیع ہونی چاہیے جی، لیکن اگر حکومت کو اور اتحادی جو اتحادی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی تھوڑی بہت اگر کوئی ٹائم چاہیے تو تاکہ ہم اپنے اکانومی کو کہ اس کے اوپر چارٹر جو بنایا ہے اس کے اوپر بات چیت ہو جائے. باقی کوئی چھوٹی موٹی اگر کوئی چیز ہے تو اس میں میرا نہیں حال کہ کوئی ہونی ہے لمبی چوڑی، ورنہ الیکشن اگر اس سے پہلے یہ چیزیں طے ہو جاتی ہیں تو الیکشن بالکل ٹائم پہ ہو جائیں. مطلب جو اگست میں مدت ان کی پوری ہو رہی ہے تو الیکشن ٹائم پہ ہو جائے. اگر کلیئر ہے ساری چیزیں تو ہو جائے، اس میں کوئی حرج نہیں. قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں ہے یا عام انتخابات ملک کے مفاد میں ہے؟ نہیں، جو عام دیکھیں ملک کے مفاد کے لیے ہر چیز جو پولیٹیکل پارٹیز جو کچھ کر رہی ہیں وہ ملک کے مفاد کے لیے ہوتی ہے. کسی پارٹی یا کسی فرد کے بہتری کے لیے نہیں یہ چیزیں ہوتی. پالیٹیشین یا جتنی پارٹیاں بیٹھی ہیں پولیٹیکل پارٹی سب کا یہی ایجنڈا ہونا چاہیے کہ ملک کے بہتری کے لیے، ملک کے عوام کے لیے جو کام ہو ملک کی بہتری اور عوام کی بہتری کے لیے ہونا چاہیے. ملک کی مسائل آپ کے سامنے ہے، تو کیا آپ کے خیال میں قومی اسمبلی کی توسیع کے ساتھ ملک کی مسائل حل ہو جائیں گے یا عام انتخابات کے بعد ملک کی مسائل کے حل کی بہتری ہے؟ دیکھیں الیکشن تو دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ جو سیاسی استحکام اور انتخابات یہ دونوں بہت ضروری ہے ملک کے استحکام کے لیے. ملک میں استحکام، معاشی سیاسی استحکام اسی وقت آئے گا جب الیکشن بھی ہوں گے، ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوں گے اور جو ہے یہ ملکی حالات بہتر ہوں گے تو تب ہے. اور پھر یہ ہے کہ سب پارٹیاں مل کے جو ابھی کل وزیر اعظم صاحب نے ایک چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کی ہے، اکانومی کی بات کی ہے،
جس میں یہ ہے کہ ایک فیسیلیٹیشن کونسل بنائی ہے انہوں نے جو ہے، تو اس کے لیے اکنامک فیسیلیٹیشن کونسل بنائی ہے، جس کے انہوں نے 3 جو ہے وہ حصے بنایا ہے، جس میں ایک میں وزیر اعظم اور چیف آف آرمی اسٹاف ہوں گے، اس میں ممبر آف جو کابینہ کے ممبر ہوں گے، اور دوسری میں جو ہے کہ فلی طور پہ ارکان کابینہ ہوں گے، اور تیسرے میں یہ ہے کہ وہ امپلیمنٹیشن کی وہ ہوگا حصہ جو ہے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن جو ہے وہ کرتے رہیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہے یہ سب اسی لیے ہو رہی ہے کہ ملک میں دیکھیں IMF نے کوئی ہمیں پیسے آنے، یعنی ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، پورا سال انہوں نے اتنی اسٹرگل جو ہے حکومتیں اتحادیوں کے ساتھ مل کر اتنی اسٹرگل کیا کہ ہم اس کے اوپر، لیکن کیا ہو سکتا ہے اب پھر یہی تو ساگرا صاحب جو کہہ رہے تھے کہ میرے پاس بھی پلان ہے، تو پھر یہی بھی پلان تھا، کیونکہ ہم نے تو حد کر دی ہے، اور جو ہے IMF کسی صورت جو ہے وہ اس کی طرف جو ہے وہ کبھی کوئی شیک کبھی کوئی مسئلہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہاں جی وہ جی بالکل یہی لگا ہے کہ بھئی وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ نہیں، قومی اسمبلی کی سیٹوں کی توسیع کی بات کرتے ہیں، مطلب مدت کی توسیع؟ نہیں مدت کی توسیع نہیں ہو رہی۔ میرا خیال ہے کہ تمام جماعتیں اب یہ متفق ہیں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ ان وقت پہ ہوں گے۔ سیاسی جماعتوں کی یہ رائے ہے کہ کچھ 6 مہینوں کے لیے مطلب ایکسٹینشن ہونی چاہیے، توسیع دینی چاہیے۔ دیکھیں رائے تو کسی کی بھی انفرادی طور پہ اگر آپ لیں تو عوام کی بھی کسی کی رائے ہوگی کہ ابھی الیکشن ہو، کوئی کہے گا سال بعد ہوں، کوئی کہے گا 6 مہینے بعد ہوں، مختلف سیاسی جماعتوں کی بھی یہی رائے ہے۔ لیکن ہاں ہم یہ چاہیں گے، حکومت یہ چاہے گی کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ ان ٹائم ہو جائیں، اور تاکہ ہمارا یہ وعدہ ہے کہ ہم یہ جو اسمبلی ہے وہ اپنی مدت پوری کرنے کے بعد یہ الیکشن پروسیس میں جائے۔ آپ انتخابات ملک کے مفاد میں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں انتخابات ہمیشہ ملک کے مفاد میں ہوتے ہیں، لیکن جیسا کہ PTI نے پہلے کیا تھا کہ ہر صوبے کے علیحدہ انتخابات اور وہ ڈیوائیڈڈ سا مینڈیٹ، اس طریقے سے ملک کو نقصان ہونا تھا۔ اگر اکٹھے الیکشن ہوں گے جیسے قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلی کے، تو یہ فروٹفل ہوں گے انشاءاللہ۔ مطلب قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں میں یہ نہیں کہہ سکتا، اگر دیکھیں یہاں پہ تمام سیاسی جماعتیں اس کنسنسس پہ ہوں گی، اور تمام اداروں سے بھی ایک رائے لی جائے گی، اور عوام سے بھی رائے لی جائے گی، اگر یہاں پہ ہو جاتی ہے توسیع تھوڑی بہت، تو اگر ملک کی مفاد میں ہوتے، سب سے پہلے تو ملک ہے، اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں، ہمیں سب سے پہلے تو پاکستان عزیز ہے، نہ قومی اسمبلی عزیز ہے، نہ ممبرشپ عزیز ہے، نہ ہماری کوئی یہ خواہش ہے کہ وزیر اعظم ہمارا ہو یا کسی کا ہو۔ یہ ایک سٹرگل ہے سیاسی جماعتوں کی، وہ اپنے زیادہ سے زیادہ نمائندے لائے گی، زیادہ سے زیادہ کوشش کرے گی کہ پرائم منسٹر ہماری پارٹی کا ہو۔ یہ تو ایک الیکٹورل پروسیس ہوتا ہے، تو اس کے بعد اگر سب سے پہلے ملکی مفاد ہوتا ہے، اگر اس وقت یہ ملکی مفاد میں نہیں تھے تو ہم نے اس کو اپوز کیا ہے، اگر مفاد میں ہوں گے تو انشاءاللہ اس کی ہم حمایت کریں گے۔ جس طرح کے مسائل میں جکڑا ہوا ہے، تو کیا آپ کے خیال میں قومی اسمبلی کی جو توسیع ہے اس کے ساتھ یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں، یا اس کے بعد جو نئے عام انتخابات کے بعد جو حکومت بنے گی اس میں یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں میں پہلے یہی رائے دے رہا ہوں کہ دیکھیں ہمارے کابرین یا پارٹی کے لیڈرز شپ بیٹھے گی، اور اس کے بعد یہ ہماری بھی رائے لی جائے گی، اور اس میں اگر جو اکثریتی رائے ہوگی اس کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا۔ موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کی خود اپنی رائے کیا ہے، توسیع کی یا نئے انتخابات کی؟ نہیں میری رائے تو یہ ہے کہ ٹائم پہ الیکشن ہونے چاہیے۔ آئین میں اس کی پروویژن ہے، اور اگر فنانشلی یہ کنڈیشن ہو کہ ملک نہ چل پا رہا ہو تو پھر تو ہونی چاہیے۔ میں ذاتی طور پہ اس حق میں ہوں کہ جو ٹائم پہ الیکشن ہے وہ ٹائم پہ ہونے چاہیے، جو بھی حالات ہوں الیکشن آگے نہیں جانے چاہیے، اور ٹائم پہ الیکشن ہونے چاہیے۔ میں ذاتی رائے ہے۔ قومی اسمبلی کی توسیع ملک کے مفاد میں دیکھ رہے ہیں یا عام انتخابات ملک کے مفاد میں؟ دیکھیے یہ حالات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ کے حالات کیا ہیں۔ اگر خدا نہ کرے جس طرح IMF پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں وہ کوئی کسی منطقی انجام کی طرف نہیں جا رہا، اور ہم کسی اکنامک کرنچ میں آ جاتے ہیں، تو پھر مجبوری بن جائے گی آپ کو توسیع دینا، اور ادروائز اگر کوئی ایسی صورتحال نہ ہو تو پھر تو اس کو توسیع نہیں دینی چاہیے، انتخابات اپنے ٹائم پہ ہونے چاہیے۔ ملک جس طرح کے مسائل میں جکڑا ہوا ہے، مختلف مسائل ہے، سیاسی، معاشی اور پھر مہنگائی، تو کیا آپ کے خیال میں قومی اسمبلی کی توسیع کے ساتھ یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں، یا عام نئے انتخابات کے بعد یہ مسائل حل ہو جائیں گے؟ دیکھیے اس وقت ملک کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نا وہ اکانومی کا ہے، باقی مسائل اس سے جڑے ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے باقی مسائل ہیں۔ انسرجنسی بھی اسی وجہ سے ہے، وسائل کی کمی کی وجہ سے ہے۔
اس وقت جو اس چیز کو حل کر سکتا ہے نہ وہ الیکشن کر سکتے ہیں، نہ کوئی اور یہ توسیع کر سکتی ہے. وہ آپ کی رائٹ ڈائریکشن ہے. وہ کس طرح ہوگی اگر آپ چارٹر آف اکانومی کریں گے. تمام پولیٹیکل پارٹیز بشمول پی ٹی آئی، تمام لیڈرشپ کو بیٹھنا چاہیے، تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا چاہیے. جس طرح میاں صاحب نے پہلے کہا تھا کہ ایک ٹروتھ کمیشن بننا چاہیے جو آپ کے پچھلے 70 سال کی تباہی کا ذمہ دار جو ہے اس میں آئیڈینٹیفیکیشن کرے، اور اس کے بعد جو اکنامکلی ہم نے وے موو کرنا ہے اس کے لیے وے فارورڈ کے لیے ہمیں چارٹر آف اکانومی کرنا چاہیے. بدقسمتی اس ملک کی سب سے بڑی یہ ہے کہ ہمارے 70-75 سالوں میں ہماری کوئی ایکسپورٹ پالیسی نہیں ہے، ہماری امپورٹ پالیسی نہیں ہے، پروڈکشن پالیسی نہیں ہے. ہر حکومت آتی ہے ایک نئی پالیسی دے لیتی ہے. ہمیں کم از کم 15 سال کے لیے ایک معاشی پالیسی کے اعلان کی ضرورت ہے. انشاءاللہ تعالی ملک اٹھ جائے گا. کارخانے بھی بند ہو گئے اور اس کے علاوہ کچھ سیاسی جماعتوں کی یہ رائے ہے کہ 6 مہینے کے لیے توسیع دینی چاہیے، ایکسٹینشن دینی چاہیے. اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ مطلب کہ ان سیاسی جماعتوں کی رائے مطلب ٹھیک ہے موجودہ حالات میں، یا مطلب عام انتخابات کی طرف جانا چاہیے؟ آئین پر عمل بھی ضروری ہے. آئین پر عمل سب سے زیادہ ضروری ہے. حالات اگر خدا نہ خاصا کچھ ایسے ہو جائیں تو پھر تو چلے مجبوری ہے، ادروائز کسی کی خواہش پہ نہیں جانا چاہیے. کتونکو د قومي اسمبلی د توسیع یا چې کوم ایکسټنشن په حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې وې هغه تاسو واورېدې. د ملک د بهترۍ د ملک دپاره سوچ پکار دی چې کوم ملکی مسایل دي د هغې حل هم ضروري دی. هغه که په موجوده سیټ اپ کې وي نو توسیع هم پکار ده، او که یا په موجوده سیټ اپ کې نه په انتخاباتو کې وي نو انتخابات پکار دي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.